السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زما خو ګورونو ګوره راغلی د سمندر غاړې ته او داسې ښه مزیدار چې کوم دی نو لکه ماحول دی دا جومات دی دا وګوره ډېر مزیدار ماحول دی او ډېر خوند دی وګو دا سپیشل پښتنو لپاره ښه هلکه لایک کې سبسکرایب کې شیر کې صحیح ده سپیشل پښتنو لپاره خدای مې نه پسندي نه نه باندې